السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې تاسو به ټول جوړ یاستئ. دوستانو، غواړم په دې ویډیو کې تاسو ته وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ د پبجي ګیم یو سی فری ترلاسه کړئ. نو راځئ ویډیو شروع کوو. دوستانو، دې لپاره تاسو باید اول د ای زیډ کیش په نوم اپلیکیشن د را ډاونلوډ کړئ. کله مو چې دا را ډاونلوډ کړو، دا به خلاص کړئ. نو کله مو چې خلاص کړو، تاسو به دغسې یو صفحه مخکې ته راشي. نو ما خو اوس تیار پکې خپل آی ډي لاګن کړی دی. نو تاسو به بیا خپل ګوګل اکاونټ سره ساین اپ شئ او بیا به تاسو ته دغسې یو صفحه مخکې ته راشي. نو کله چې صفحه راغله، دلته تاسو څو رقم اپشنې درکوي. نو دې کې تاسو کولی شئ کار وکړئ او کوینز ترلاسه کړئ. نو هغې نه بعد تاسو ته دغه کوینز درکوي. نو دغه کوینز چې دی، بیا تاسو لکه ویدډراول کولی شئ، یعنې تاسو ته بیا په دې کوینز باندې یو سی درکوي. څنګه درکوي؟ نو تاسو اول مثلا دلته دغه ډیل کوینز د باندې چې کلکې، تاسو به هره ورځ کوینز درکوي، لکه ورځ په ورځ دوی خپله ده کوینز ورکوي. بل دلته تاسو د سکرچ اینډ کیچ اپشن د دغه کې کار وکړئ، دغه باندې درکوي. بل ریفرلز دي، که چېرې تاسو یو کس انوایټ کوي، یعنی خپل دغه اپلیکیشن ورته وایي چې دا دغسې اپلیکیشن ده، نو تاسو کولی شئ هغې باندې پیسې پیدا کړئ. نو کله چې تاسو دا کوینز پیدا کړه، نو چې کله دوستانو تاسو دا کوینز زیات کړئ، یعنی ډېر کوینز هم وګټل، نو بیا تاسو څنګه کولی شئ دا لکه پبجي یو سی پی واخلئ. نو راځئ طریقه دا نو ته وښیم. نو دوستانو، بیا به تاسو دغلته راشئ دې څلورم ټیپ ته، دغه ریډم هیر په نوم. دلته چې راغلئ، نو تاسو به دغلته کولی شئ دغه پیسې د پیپال نه واخلئ. پیپال نه بغیر تاسو کولی شئ ګوګل پلی ګفټ کارت پرې واخلئ، د فری فایر ګیم کوینز پرې واخلئ، یعنی دغه یو سی چې ده تاسو هغسې نور دغسې اپشن چې تاسو کولی شئ دې په طریقه ترې پیسې واخلئ. نو موږ غواړو چې اوس پبجي یو سی پی واخلو. هلته د پبجي علامه ده، په دغه باندې به کلک کړئ. کله مو چې کلک کړو، دغلته چې تاسو څونه کوینز یې، مثلا شپېته یو سی تاسو ته ده په اتلس سوه کوینز باندې درکوي. یو سل اتیا یو سی چې ده په څلور نیم زره. نو څونه کوینز تاسو ډېره وشي، هغه نه زیات یو سی درکوي. نو اوس مثلا غواړئ تاسو دا یو سی ویدډرول کړئ، یعنی یو سی واخلئ په دې کوینز، نو په دغه به کلک کړئ. کله مو چې کلک کړو، دلته به تاسو خپل د یوزر یعنی د ګیم آی ډي ورکوي. کله مو چې ورکړو، دغه اخره کې په دغه ریډم ناو باندې کلک کړئ. نو تاسو ته به ستاسو آی ډي ته به نو هغه کوینز راشي. نو دوستانو، که چېرته هم دا ویډیو خوښ شوي، نو ویډیو د سره ضرور لایک کړئ او زموږ چینل د سره خامخا سبسکرایب کړئ. خوا کې د زنګ نشان ووهئ تر څو موږ تاسو ته نورې ویډیوګانې اپلوډ کړو. او که چېرې کومه پوښتنه لرئ، نو موږ څخه کمنټ کې کولی شئ. او د دې اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی. نو هغې څخه کولی شئ تاسو د اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. مننه. د خدای په امان.